ملګرو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. ستاسو ملګری دریاب دولت خیل یم. ښاد اوسئ، اباد اوسئ، د حیات څو کاله مو نصیب شه. قدرمنو، نن درسره یو غزل شریکوم او هم دا وخت مې ولیکو. څنګه تاسو ته چې یاد ده، او نن سبا په سوشل میډیا باندې هم ډیر په زور شور سره دا خبر چلیږي، کوم چې د افغانستان او د پاکستان د کرکټ مقابله و، هغه مقابله چې هغه پاکستان وګټل، او په هغې کې بیا څه پښتانه داسې وو په سټیډیم کې چې هغو د پاکستان په لوبغاړو باندې ګزارونه هم وکړو. به هر حال اوږدې په دې پسې نه ځو، خو دومره به ووایم چې په افغانستان کې تاجک شته، ازبک شته، داسې نور بلها قومونه شته. دغه شان پاکستان کې پنجاب دی، سیند دی، بلوچیان دي، ګلګت بلتستان کې یعنې مختلف قومونه پکې دي. خو زموږ بدمرغي دا ده چې کله هم څه مسله راځي نو د پښتنو د یو بل سره راځي، او دا پښتانه دي چې د یو بل تذلیل کوي، او کله یو بل په ګلخان باندې یادوي، یو بل په ګل مرجان باندې یادوي، او بهر هېوادونه بهر نور قومونه چې دي نو هغه زموږ تماشې کوي. نو زه خو دا وایم چې مینه به کوو، مینه به ویشو، لکه څنګه چې برطانیه بر صغیر ته راغله او هغو دا پالیسي جوړه کړې وه چې لړاو اور حکومت کرو. نو د هغو هغه زهر دی چې تر اوسه پورې زموږ په سیمه باندې دي، موږ به د هغې خلاف دا پالیسي جوړو چې محبت کرو، محبت کو بانټو، مینه به کوو او مینه به ویشو. زه ستاسو په مخ کې نور حایل کېږم نه، خو ما دا یو غزل زما ذهن له راغی او ما ولیکو چې ستاسو سره شریکومه. که هر څو لکه خوشحال د مغل خواشې، که هر څو لکه خوشحال د مغل خواشې، راستنه لکه خوشحال به یو ځل بیا شي، او خوشحال خپل په خوشامندو مغل نه کړو. خوشحال خپل په خوشامندو مغل نه کړو، ته به هند نه کړې خوشحال، ځان به رسوا کړې، او راستنه شه زه دې رور یم ما رور کړه. راستنه شه زه دې رور یم ما رور کړه، چې رور رور کړې سرلوړی به په دنیا شي، او ننګیالي په ژبه ننګ کوي په قام ننګ. ننګیالي په ژبه ننګ کوي په قام ننګ، ننګیالی شه نو چې ستوری د سبا شي، او اوبه هېڅکله په ډانګ نه جدا کېږي. اوبه هېڅکله په ډانګ نه جدا کېږي، که اوبه لکه تقسیم شوې ورک به بیا شي. او دا اخري شعر دی چې دریاب غم او درد مې هله غېږ کې واخلي. دریاب غم او درد مې هله غېږ کې واخلي، چې پښتونه د پښتون نه بېنوا شي. قدرمنو، دا یو غزل مې ستاسو سره شریک کړو. زه هیله لرم ځکه چې هر پښتون ډېر پوهه دی او په ډېر څه پوهېږي، ډېر صلاحیتونه پکې دي. زما په دې غزل به تاسو پوه شوي یئ. په لوی الله مو سپارم. د خپل ځان خیال ساتئ. د الله په امان. ډېره ډېره مننه.